تاسو وینئ دا دیونې نه خوا ګورئ سو ورځم ښه تاسو ته دا ویډیو پوره ویډیو پوره وګورئ دا وګورئ ښه لږ صبر وکئ دلته مې څه ولیده سترګو ته مې څه داسې شو داسې خطرناک غوندې چې راته په سترګو شو ستانو ویډیو تر اخره پورې وګورئ زما سپیډ اویاو کې ده ګورئ Why is it that I'm so slow?